د پاکستان تحریک انصاف صوبایي صدر پرویز خټک امدادي هنګامي کارویانو دپاره ډپټي کمشنر نوخار سره رابطه کې دی. مختلفو علاقو کې خپل ټیمونه هغه سرګرم کړي دي. تحصیل نوخار، تحصیل جهانګیری، تحصیل پبو دې کې خپل تنظیمونه چې کوم د هغې ټایګر فورس دی هغه یې اکټیو کړی دی. تنظیمي سطح باندې خپل امدادي کارویانې او کم حکومتي کارونه دي د هغې بھرپور نگراني کولو او هر چاته امداد رسولو بلا امتیاز بلا تفریق دا امدادي کارویانې امدادي سامان رسد دردمندو او نقل مکانه کولو والا خلقو ته امداد بر وخت رسولو دپاره هغې هدایات ورکړي دي او بھرپوره نگراني په خپل ټیم باندې کوي. دې حوالې سره موږ به ووایو چې نوشهره کینټ کې میا عمر کاکا خیل هغې ته خصوصي ټاسک حواله شوی دی. د پاکستان تحریک انصاف ضلعي صدر ملک ابرار صاحب هغې خپل چې کوم نیټورک هغه بھرپور طریقې سره اکټیو کړی دی. کندر کالج دوره یو کا، مانکی شریف د دې دوره یو کا. میا عمر کاکا خیل هغې خپل کار بھرپور طریقې سره جاری ساتلی دی. دغسې جهانګیري طرف ته اسماعیل خټک ایم پی ای ادریس خټک صاحب او کامران رازق خټک تحصیل ناظم هغې ورسره دي او د هغې په نگرانۍ کې بھرپور چې کوم د سیند په خلق دي نو د هغې نگراني کوي. ناوخته اوس ابراهیم خټک د خیشکو علاقو د دې دوره یو کا، خلقو سره ملاقاتونه وکړل او خپل تنظیمي چې کوم نیټورک او حکومتي مشینري وه هغې ته هدایات ورکړل چې بھرپور طریقې سره د دې خلقو امداد وشي او په دې باندې نظر وساتلی شي چې څه قسمه داسې غټه حادثه پیښه نه شي. ډاکټر عمران خټک صاحب دی ته پبو علاقه حواله شوې ده او د پبو علاقه کې چې څومره کاروایي کېږي د دې نگراني کوي. خپل ټیمونه هغې سره په رابطه کې دي او چې کم صورتحال دی هغې نه لمحه به لمحه هغې خبرېږي. باقاعده هغې یو کویک ریسپانس سنټر دا جوړ کړی دی، یو کویک ریسپانس ټیم یې جوړ کړی دی، فوري ریسپانس چې چاته څه ضرورت نو هغې ته تنظیمي طور باندې رابطه کولی شي. دې نه علاوه امدادي تنظیمونه هم لګیا دي